السلام علیکم دوستانو، نن به مونږه باب 14 فقره نمبر 24 وایو. دینه مکه باب 14 فقره ته پر مونږ ویلې د مونږه د بی 1 سلیبس چکم دی په هغه طریقه باندې روان یو سلیبس له سره روان یو پولیس رول وایو. نو له هغه تاسو نه مرګری ټیک شو ای 1 بی 1 والا سونه مرګری دی، نو په خدمت کې دا عرض چې ځکه مې ویډیو جوړم او له هغه تاسو هغه نه فائدہ ملاويږي یا هغه تاسو خوخیږي یا تاسو مطلب پای کې صدا سي مره مستیک شي بل خبرې، نو تاسو ماته خپل کمنټ کې ضرور وایي. زما هو سلام زید پر مطلب د ویډیو جوړم ماته پته نشته تاسو دا ویډیو خوخوي کنه یا تاسو دینه فائدہ حاصلې کنه دا پته اوس ماته نشته. نو له هغه کم مرګری چې دا چینل ما تاسو سره پر جوړ کوم زه هم چیر سونه مرګری پولیس چې کومه ډیوټیانی یا ادي مصروفیات له هغې هر وخت کم دي دا ډیسکس کولې بل سر نشي. نو لهذا پښتو کې چې تا یو شیز نه ورېدلې مونږ دا وایو په پښتو کې ګوره ای 1 بی 1 چې کم سلیبس چې دا کم سبجیکټ وي دا تا په پښتو کې په پیښه ویني نو ته په پیپر کې صحیح نشي لیکلې. مطلب تا کوم سلور اپشن در کې اکثر دا سی چې تا غ سلور اپشن او کتاب غ سلور ونه شک راځي را دي کوم دا سلور ونه کې دي شي ولې شغه هغه سره ټول یو شانتي نو چې تکل په یو با فکر باندې نه پیې تکل په دغه باندې نه پیښه په پښتو کې صاحب سمجھ کې نه راغلي نو ته پیپر کې به کنفیوز یا غلط صحیح نشي حل کولای. نو له هغه کوشش هم دا کوم چې را زه تاسو دا په پښتو کې وایم سونه زه پوهیم او تاسو سره خپل دا شیر کم سټډي ټیک شو. نو تاسو د مرګرو په خدمت کې د هر دی چې تاسو دا چینل چکن ما تاسو سره پاره کړی تاسو دا سبسکرایب کړئ چې زه کوم نوی ویډیو جوړم هغه تاسو ته راځي او خپل چې کوم نو کم مرګري چې ایون بی ون دی نو لهذا هغه سره هم دا شیر کړئ هغه مرګرو ته هم دا وایي. نو چې زموږ په د دې یوټیوب په ذریعہ زموږ یو ګروپ جوړ شي موږ به خبرې کوو چې را مرګري آیا دینه فائدہ اخلي کنه آیا مطلب زه صحیح روان یم او دې چې ما ته هم پته لګي چې به دینه خلک پیدا اخلي او خلک وخی. نو اوس راځو خپل سبجیکټ ته باب 14 فقره نمبر 24 پنن وایو پرهمی اشیا کې متعلق احکام. پدې کې پنځه زمندې پرهمی اشیا کې متعلق احکام یعنی پوری سبسر چې جاته سیس پرهم کوي داغه متعلق ته احکام کوي اب څنګه کوي داغه لپاره پولیس رول سو وایي ټیک شو دغه بار کې. نو 14 24 پدې کې پنځه زمندې پړم زمند کې دا وایي چې پرهمی سواری و باربردار کې ممانعت. پولیس افسر با چاته نه سواری فراهم کوي نه بار برداري چې کم گاډي کم کې بار مر خلک وړي کم گاډي کوم چې کم خلک سامان ما منوړي یا مال مل پکړوي یا کم سواری گاډي دا پولیس افسر چاته مهیا کوي نه چاته باندې دستیاب کوي ټیک شو. بلکې اغه زین بورته خې کم ځکه چې دا ملاوي کی یعنی کم ځکه چې دا سہولت اغه ته ملاوي دي شاب دغه زمونه بریک دا مطلب شو په ساده وختو کې پوي کم که پولیس افسر نه څوک سرکاري موبایل غواړي چې را سره موبایل لګرا کزه پکې چاته زما یا زما سره پکار تیل وتا چې ما پکار مده یا سرکاري بایک را لګرا کا یا بل څه سرکاري سیس ته غواړي پولیس افسر بولې زما نمبر 1 14 24 مونته داوي چې دا پولیس افسر نه ورکې دی امانیت دی ټیک شو. سرکاري سیس بچاله ورکې نه بلکې اغه زینه ورته خې کم زینه چې غته دا سہولت ملاوي دي شي یعنی کوستان اسو غاړې غواړي ته ورته وي پلان کې اړه کې ملاوي ګل تن تر بوتل شي خپل سرکاري سیس بچي دا بچاته نه ورکې صحیح شو. چا سره بدا کلوس کی ګرام دا مونږ ته دا خبره کی مونږ باندې پابندي څه کلګي زمو نمبر 2 کی مونږ ته وای چې توفاجات وغیرہ قبول کرنے کی ممانعت. زمو نمبر 2 کی دا وای چې خپل ما تختان ادنان من توفاجات قبلې نه بچ کم نه د دینه مو فسواری قبلې ای کی عوام یاد کړی چې ته مهیا کینې په زمو نمبر 2 کی دا وای چې را ته بچ کم د خپل ما تخت نه نس توفه قبلې نه بچ کم د غنه اغه نه مفسواری غواړي مطلب ته بدغه ځان منهور مننت کینه ته بدغه احسان بزان نه راړي ساده بوختو کده اغه بزان چې کنه احسان بنه راړي صحیح شو. زمو نمبر 2 دا خبره دا چیرې مطلب ته پولیس افسر ته خپل ما تخت نه شي بل شهر ما لا خپل موټر سایکل لګراکا یا خپل گاډي لګراکا ټیک شو مفسواری نه وغیرہ یا بل یا رغنه توفه مو پنه اخري مطلب دا ته ځکه وي چې تر اغه منهور مننت نه شي صحیح شو. ته په اغه باندې خپل ډیوټي کول شي تر اغه چې کم دي مطلب ساو دا اغه چې کم دي ولې میټ وي صحیح شو. زمو نمبر 3 دا خبره چې دوره کې دوران خرچ کی ادايګي چې په دوره باندې کم خرچا شي پولیس افسر به کم دی هغه باره کې سوې نو هغه باید چې کم کمان افسر وي کم چې کم مشر وي ټیک شوند دا په خپل ادا کوي مطلب پولیس چې کم چرته په دوره ځي چته ملزم پسی ځي یا بل څه د سرکاري کار دی په هغه ته په دوره باندې روان دي ټیک شو. مطلب کی پی کې نزی لاهور ته یا بل کراچي ته ځي بل یا بل کی پی کې بل ته ځي ټیک شو. نیو بل یو زینه بل ته ځي نو په لار چې دی باندې کم خرچ خوراک راځي صحیح شو. نو پولیس ول مونږ ته دا وایي چې را دي کوم مشر وي هغه به دا خرج خوراک چې کوم دا کم خرچه کم قرض راځي دا به هغه په خپل ادا کوي صحیح ده. د کوم ماته کم خرچ کړي یا د نوکر وغیرہ کم خرچ کړي دا په خپل ادا کوي. دین علاوه بل خبر دا
چې کچېر داسې نه وي دې لپاره ګورنمنت څه ټیکدار مقرر کړی وي، بیا به دغه ټیکدار په زیردار څه کولی شي صحیح شوه، او یا د علاقې نمبردار یا ملک وغیره وي ټیک شوه، نو که د هغه نه ته سیسیز والی یا د هغه په ذریعه څه قرضه وغیره څه سیز وکړي، نو لحاظه تا ته 1424 زیمنتین دا وایي چې یاره ته به هغه ته هم څه مناسب قیمت هغه ادا کړې، مطلب ته به چا احسان په ځان نه راړې. زیمن نمبر 4 کې دا خبره چې دا مونږ باندې د زیمن 1 د زیمن 2 زیمن والا 1 زیمن 1 او زیمن 2 والا خبرې مونږ ته ولې وکړې ټیک شوه. دې کې دا زیمن 4 کې دا وایي چې زری احسان ان کی ممانعت ټیک شوه، ته به خپل ځان د بل چا احسان من کې نه، د خپل ما تختم نه، د عوام هم نه ټیک شوه، چې دا منحور منت نه شي، دا غي نه به داسې کار مطلب دا سیز نه غواړي چې تر هغه د پبلک نه یا د خپل ما تخنه چې تر هغه زری مطلب دغه ستا تعلق شي کوم منصبي حیثیت سری، ته هغه زری احسان نه شي صحیح شوه، یا تر هغه منحور من نه شي، ته هغه ته بیا سبا ډیوټي نه شي ویلې، عوام مطلب ته هغه سي پولیسي نه شي کولی صحیح شوه. نو ځکه ته دې خبرونه منې کوي زیمن نمبر 3 ته دا وایي. ها دا زیمن نمبر 4، زیمن نمبر 5 خبره پسې بیا. زیمن نمبر 5 کې دای چې ما تختان سے خرید یا فرهمی اشا کې کام لینے کی ممانعت صحیح شوه. پدې کې دا خبره کوي چې پولیس افسران څنګه، پدې کې دوه خبرې دي. یو خبره پکې دا را چیرې پولیس افسر به نه په خپل یعنی د بل ماتخ په ذریعہ باندې دا سکار نه کوي چیرې ورشي او عوام متوي چې به پولیس مطلب مالې سیس اردان نه کی یا په کم قیمت راکی ټیک شو، چیرې پولیس افسر ما مالې سیس کم په قیمت باندې راکا، مطلب هغه به دا په پولیس ته دغه باندې استعمالې صحیح شو، مطلب پولیس وردی یا د پولیس دغه په دې حصے سره نه استعمال چې به پولیس والے ما مالې د پلان کې په کم قیمت راکی یا د دې مالې قیمت وانه خلی صحیح شو. دا د دې ممانعت په دې کې بل خبردار چې پولیس افسران به د خپل ما تخنه چې کوم دی داسې پرایویټ څه کار نه کوي چې به کې د پیسې خرج کیږي، چې کې دغه روپۍ خرج کیږي مطلب چې دغه منحور منت شي صحیح شو. دا به ځان منحور منت کینه ځان به باندې د خپل ما تخ د پبلک احسان نه راړي. 1424 منت دا وي 1424 د تبيام په دې کې 5 زم مندي پړمبي زم من کې دا خبره چې فرهمی اشا کې متعلق احکام کې دا پای کې پړمبي زم من کې دا مونږ ته ویل شو چې را پولیس افسر به نه چاته سواری نه بار برداري گاډي بچته مهیا کینه کدي مطلب چاله سرکاري سیسیز نه ور کوي ټیک شو، نه سرکاري موبایل سرکاري گاډي یا وغیرہ بل سیسیز نه ور کوي، لہذا کوم زینا د کست سہولت ملاوي دي شي صرف غزي به ورته شي غزي انت ته سہولت ملاوي دي شي. زیمن نمبر 2 دا خبره شو چې خپل ما تخنه بچ کوم نه ته اغه مف سواری اخلي نه به توفات کبري سي شو. او زیمن نمبر 4 دا خبره شو چې په دورو کې کوم خرچ راځي نغه بچ کوم مشر افسر وی ټیک شو، کوم پولیس افسر مشر دي کوم هغه په خپل چې کوم دی ادا کوي په دورو باندې چې کوم پولیس افسر وی دا په خپل ادا کوي، په دې کې چې کوم ما تختان کوم خرچو کی یا په دې کې چې کوم دغه قرض وغیره وکي نوکران وغیره شو نه هغه بچ کوم دی دغه افسر په خپل ادا کوي. بل خبره په زیمن نمبر 4 کې مونږ ته 1 او 2 والے پابند نه ویل لګول چې دا ځکه لګي مونږ باندې چې تر پبلک یا د خپل ماتخ منحور منت نشي دا غي احسان په ځان روان لای صحیح شو، ته صحیح ډیوټي کول شي دا ته پولیس رول ته 1424 خبره کوي مطلب دا دی. په زیمن نمبر 5 کې سوي په زیمن نمبر 5 کې دا خبره چې پولیس افسر به دا شي کار نه کوي چې هغه مطلب چانه سکر از غوړ یا چانه پیسې غوړ یا دا سکر پای کوي یا معنی چې هغه وی چې راز پولیس افسر ما عمر د پانکي کار وکیا زمانه پیسې وانه لټیک شو خپل ځان په دې شومنت باندې کچر د پولیس افسر ما نه خلک چې کنه په دې وجمانه قیمت کم وخت یا مال سیس اسیرا کې ټیک شو. نو مطلب خاص کر 1424 نه چور دا چر ځان برچا منحور مندت نه کی ٹھیک شو. بل اخیری خبر په کې دا شو په 1424 زمن 5 کې چې پولیس افسر په خپل ماتخ په ذریعہ باندې سي پرایویټ سکار دغه نه لري چې هغه کې دا پیسې خرج کیږي صحیح شو. دا 5 زمن په دې کې 1424 نو له ها دا ویډیو تاسو خوښ شو انکه نو موږ ته خپل کمنټس ضرور وایي ٹھیک شو والسلام.